ماشومان چې دی هغه چې کله واړی نو هغې د ټالنټ پته لګي. ځینې خلک ګیمس کې ډېر زیات ښه وي، ځینې خلک چې کوم دي نو هغه په سوتی چې هغه کوشش کوي چې هغه ورکوټي دا کوم ګاډي چې هغې چلوي نو هغې نه موږ ته اندازه چې د مخکې ځي نو د به ګاډو سره ډېر زیات شوق وي، د چا سره د چا د سبق سره ډېر زیات شوق وي. ځینې خو پکې ساینسدان هم پکې پیدا شي صحیح شو، او هغې روزانه په وړوکي ایج کې چوکې ته دونه اندازه نه وي نو هغې څه ناڅه تجربې کوي چې یا د مور نه بیا وهل هم خوري یا غوسې هم خوري. خو هغه نو دغسې موږ سره یو ماشوم ناست دی او هغه وړوکوالي نه دا یو ټیلنټ هغه کې چې هغه خبرې کولی شي، او خبرې داسې کولی شي چې هغه صرف کور کې خو تاسو بوسئ چې ماشومان خو ټول خبرې کولی شي. کله چې هغه دریو دوو کالو شي هغې نه پس هغه وړې وړې خبرې چې کوم دي هغه شروع کړي، او خبرې ډېرې زیاتې خیم لګي په موږ او تاسو باندې. همدغسې دغه ماشوم چې دی د خبرې خو صرف دا نه چې زده کړلی کولی شروع کړو، بلکې هغه ریډیو ته رالو او په ریډیو باندې هغې باقاعده پروګرام چې کوم دی از هوست چې کوم دی هغه مخې ته یوړو، او دغه وخت د دې ماشوم عمر چې کوم دی یوازې 15 کاله، او هغه سفر تر اوسه پورې روان دی. وزاره خبره ده چې د ډیجیټل میډیا دور دی نو هغه خپل یوټیوب چینل لري، او دا سیز دا د ده د انداز د خلکو دومره زیات خوښ شو د تیرو څو کالونه چې کوم دی چاته هم پته لګي نو دی از ګیسټ راغواړي دی سره خبرې اترې کوي. خو د ده خبرې چې کومې دي هغه ډېر سړی موټیویټ کوي هم. نو موږ سره ناست دی ډېر خوږ ماشوم دی محمد حسنین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې حسنین؟ خی بالکل خیم، تاسو څنګه یې؟ الله کرم. ها حسنین، دا راته وایا چې 15 کالو ماشوم چې کمی کنه نه خوړیر په مشکل سره لفظونه سره خبرې چې کم دی از دګي. دا راته وایي چې د ریډیو والا خیال چا ته راغو چې بیا حسنین دومره خی خبرې کې دی په کار دی چې ریډیو ته لاړ شم؟ اصل کې خبره دا و چې وخت اصل نه زما شوق و، زما اوس هم یو امبیشن دی او پهل هم یو امبیشن و چې زه د دنیا نه چې څونه نالج دی دا هغه ګین کما ډېر ښه هر قسمه فیلډ کې دننه چې هغه ایسټرو ساینس وي که هغه راکټ ساینس وي چې کوم قسم ساینس اني ثینګ آی وانټ ټو نو اباؤټ ایوری ثینګ دا زما امبیشن و هغې وخت کې. او که وګورو زما مور هغې وخت کې دننه کار کوو ریډیو سره، نن سبا هغې از ا ډاکټر کار کوي خو پهله هغې ریډیو سره لږ شانتې به کار کوو. نو آی سټیل ریمبر مونږ تلي وو یو ورځ اسې ما یو سو پروګرام از ا ګیسټ پهله کړی سو کې زما مور چې دی اکثر ریډیو کې دننه به وو نو ګیسټ به پکارو یا هوسټ سره به څوک داسې ګیسټ پکارو چې ورکوټ یو یا ملټیپل چلډرن شو کې به زه ورتلم. نو آی سټیل ریمبر سو ورتلم اوډیشن ته خیبر پختونخوا ریډیو ایف ایم 92.2 پېښور 2018 سم هاو دس از ا ټایم راؤنڈ اباؤٹ 5 ایئرس تک. نو هغې وخت کې دننه ماته سټیل یاد دي چې زه ورغلم دننه اوډیشن ته زما مور زما سسټر سره بال لاړې او زه هلته کې دننه ناست یم. اوس د ټولو خلکو اوډیشنز وشول زه ناست یم اوس هلته کې. هلته کې دننه یو کس ماته وایي چې تاسو هم لاړ شئ زه خپل اوډیشن ورکړه. ما خپل اوډیشن ورکړو هغې راته وویل زه شروع شه، ورته وویل څه وایې مزه، هغې راته وویل بس ووایه کلایمیټ چینج څه ویل غواړه. ما بس ورته څونه چې مې ذهن کې څه خبرې څه نالج څه خبرې وي هغه ټول ټول هر څه مې ورته وویل. ښه، اور الحمدلله دا زما د جرنی شروعات و زه ورکې دننه فرسټ. تاسو خپل لومبنی ریډیو پروګرام میلاو شو څه پروګرام و هغه؟ هغه چې د چلډرن پروګرام و درې سیګمنټ و، یو به زمونږ ټاپک و، یو به زمونږ ګیسټ و سپیشل ګیسټ، او یو به زمونږ هغه و. هغې ته به مونږ ویل لکه نالج کا چراغ یا نالج کا و ایک آئی کین سے ٹریجر آف نالج. اس رانے شو چې مونږ به کم سپیسیفک گیسٹ راتلل کمر سره ځکه ډېر زیات ورکوټیو مخې وخت کې. خو ما ته سټیل یاد شي چې ما به ډېر زیات انجوائے کولو، او یو وخت کې دننه زما پروګرام ډېر زیات په ټاپ باندې روان و. خو چونکه ما ته مخکې تللو زما امبیشن صرف او صرف ریډیو سره وابسته نه وه. او دا پروګرام بیا څومره ټایم دپاره تایوړو د ماشومانو پروګرام دې کولو که نه هغې نه پس بل څه پروګرام تاسو؟ ماشومانو پروګرام مې وکړو ډېر ټایمه پورې، هغې نه پس ته بیا ملټیپل نور ریډیوز وه. سارا پروګرام به ریکارډ کېدو مخکې به ریکارډ نه لایو به وه، لایف په ډیلی برات لیتا سوریو تا پروگرام با مکولو. نو ډیلی خوب سکول تم تلی؟ سکول تا بتلم خو ما بزن لٹایم ہوئی ستور اگا با پا مورننگ ٹایم کھنا ہوا خب الگ شانتے لیٹ ہوا. ها نو سکول کی خوچی در سکول تا زین یو خود سکول ہوم ورک تیر زیادی بیا ٹیسٹو نا دیر زیادی اور سبق ہم وی بیا پروگرام تم تیاری کونی نو چا با پروگرام دا پارتا سر تیاری کولو؟
فرست اف اول ما سره چا دونه تیاری به نه کوله البته زما مور به ما ته ډېر زیات لکه امفسس کولو چې دا تیار که دا تیار که دا وګوره چې دا څنګه یي دا څنګه یي لکه هغې به ما ته ویل چې دا کارونه وکړه خو که پرسنلي تاسو ته ووایم سټیل ما ته څه مسئله نشته زما په نه ټیسټس کې وغیره چې کوم چیزونه دي مونږ ته اوس ښیي هغه ما سلو پنځه کاله پیله سټډي کړی لکه اوس سکول کې تاسو کوم کلاس کې پنځم پنځم کلاس کې نو اوس چې پنځم کلاس کې تاسو سخی هغه تاسو مخکې نه لوستي دي تاسو پته ده چې دا څه دي صحیح ده نو بیا خو به تاسو پوزیشن هم کلاس کې جی بالکل خو زه د پوزیشن لپاره زما څه لالچ هم نشته او نه زما څه چاهت نه پوزیشن خو ستا لالچ نشته خو پوزیشن الی کوم پوزیشن الی اوس دغه ماته پته نشته ځکه امیلی فرست راځي سیکنډ راځي ثرد راځي فورت راځي ځکه له ورغلی نه یم اصل کې پی ټی ایم باندې ځکه زما شوز اکثری لکه څنګه نن پرون ناول اور زما شو ایتسیٹرا دسے شوز وی نو اکثر زمانہ پی ٹی ایم مشیا ها البته پیرنټس میزی اور زکل نو هغه چې پیرنټس راشي هغه لکم کارډ ور کنه پاغی نی لیکلی چې فرست راغلی سیکنډ راغلی فیشن ما کله نه دې چیک کړه البته زما د کلاس 1 پورې ما ته یاد شي ز بډېر زیات پدې شي باندې کانشس سم چې کم پوزیشن مې ده خو زما پیرنټس ما ته ویل چې پوزیشن پسې هغه یو چاهت چې ده ته پرې ده ته ځان لخپل نه خبره خو دې صحیح ده